دغه وړاندې زاسو تاسو د ټولو ډیر زیاته مننه کوم تاسو ادبی جذبه ته سلام کوم چې په دې دومره ګرم باران کې په دې دومره خراب موسم کې بیا هم تاسو ناسي تاسو د ادب سره د شعر سره مینه ده تاسو د ټولو ډیر زیاته مننه کوم فردن فردن د هر یو ډیر زیاته مننه کوم په خصوصي توګه راغلي شاعرانو ملګرو ته ډیر زیات پښتون او دوی بلکلی وایم او په خصوصي توګه د دوی ډیر زیاته مننه کوم چې د دومره نری نه دې پرتی سیمه شیرینګل ته راغلي دي دوی د خپل وخت یو څو قیمتي لمحې موږ ته راکړې زمونږ د پروګرام ته تشریف راوړو د دې خپلې مشاعرې باقاعده آغاز د تلاوت کلام پاک نه کوو نو زه صاحب الله ته خواست کوم چې راشي او د دې مشاعرې باقاعده آغاز د تلاوت کلام پاک نه کوو صاحب الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور المصور صدق الله العظيم جزاك الله زمن سرا زمن كفاية جان سيب ناس تنوغي تبالينا دا جي ستيت تراشي وملمانو ترى بستيت بانو تيني كفاية جان سيب د مشاعرې باقاعده غږ وکړم خو ستاسو نه به صرف یو تمه لرم تاسو مهرباني وکړئ دا ماشومان شور مه کوئ تاسو چې څومره هم د ډسټربنس کوئ نو زموږ پروګرام به هغومره بیا لیټ کېږي ستاسو نه یو خواست دی چې تاسو د ډسپلین مظاهره وکړئ په خاموشۍ سره دا شاعران واورئ زه باقاعده ته ورته مشاعرې آغاز کوم کوم ملګري چې ولاړ وي شاته دې نور ملګرو ته پروګرام نه ښکاري نو تاسو په خپل ځان ته سوچ وکړئ او نور ملګرو له لږه موقع ورکړئ چې هغې ته هم دا پروګرام ښکاري باقاعده ته ور کوم ملګري چې ناست کوئ دلته مخکې یو ګپ لګوئ نو تاسو مهرباني وکړئ ګپ مه لګوئ پلیز دا
تاسو دې زګینه باندې خریده ملمنو ته باندې خریده نو یو مهرباني وکړئ چې تاسو لکه د سر مخ پته راکوي زه د مشاعره بقاعده غاز بکوم زموږ سره لوکل شاعران هم دي دا په اخر کې ان شاء الله موږ خپل ملمنه شاعران هم اورو د مشاعره بقاعده غاز بزه چې شاعر یې منو د خپل کلام نه بوکم نو دا مشرانو شاعرانو په اجازه باندې افسر صاحب شیرونه دي چې د دې جنگونو نه د امن په نور لار جوړوم د دې جنگونو نه د امن په نور لار جوړوم وطن د استا سیمه په گلزار جوړوم د دې جنگونو نه د امن په نور لار جوړوم وطن د استا سیمه په گلزار جوړوم منیر بنیر صاحب شیر دی چې د زړه او پیښور مثال مې یو د پور سوځي د زړه او پیښور مثال مې یو د پور سوځي دې ځوانو ته مې خیال نه دا به یار جوړوم مایوسا و د ژوند نه کونډه شوی په ځوانۍ وا شړلی ول سنگار د چا د پاره جوړوم او چې مینه ترې نه بریږي او زلیږي پکې امن چې مینه ترې نه بریږي او زلیږي پکې امن حالات نو بداسي او هندار جوړون او اخیره شعر دی رشید صاحب چې کلاله په خورتا سو ګلونه را لراولا کلاله په خورتا سو ګلونه را لراولا ستا غاړې له تهار زما ابرار جوړون ډیر زیاته مننه زه بلنه ورکوم د کوم ناول اسلام حق صاحب ته چراشي او خپل کلام باندې کی تاسو بدون استقبال کې اسلام حق ډیر مننه په پروګرام کې د حصے راکولو ډیر درانه میزبان راغلي دي منیر بنیری صاحب افسر افغان صاحب راشد خان راشد صاحب او داسې نور غټ غټ شاعران راغلي دي دا هغو مخکې شعر ویل ډیره ګرانه دا خو کوشش کوم چې یو څو شعرونه ووایم شروعات به کوم چې دانش صاحب یو څو شعرونه دي وایي چې نن خانو خوبونه دي په ویخه لیده خانو خوبونه دي په ویخه لیده خانو تعبیر یې په اردو کې ګورې او تنو په ما کې خپل سکون لټوي تنو لارونه په یورو کې ګورې تنو په ما کې خپل سکون لټوي تنو لارونه په یورو کې ګورې او ننو بیخي براته مې را ګورې ننو بیخي براته خو کې ګورې یو څو شعرونه دي چې زه د ژوند کې ول اوویستم ته به هم ژوند زمانه نور ونه کې زه دې د ژوند کې ول اوویستم ته به هم ژوند زمانه نور ونه کې او د حق ویلو نه خاموشه خې چې ضد کې د ژوند غواړي د شور ونه کې د حق ویلو نه خاموشه خې چې د ژوند غواړي د شور ونه کې او موږ پښتانه یو د چا زور نه منو زان بخراب کی چرته زور ونه کی یو څو شعرونه چې د موسمونو شان بدل نه شوما زه په دې وجه د چا خپل نه شوما ما ور لډیر قربانۍ ورکړې خو زه پښتون چرته اتل نه شوما ما ور لډیر قربانۍ ورکړې خو زه پښتون چرته اتل نه شوما ما د خپل قام په غم په حال غزل لیکلې زکه خبر زه د غربل نشومه یو غزل دی چې اعلان د امن چې چا کړی نو په دار ختلې منیر بنیر صاحب ترې دا غزل ډالی وی چې اعلان د امن چې چا کړی نو په دار ختلې دلته چې چا خپل حق غوښتلی نو غدار ختلې او موږ چې د چا سره یاري کړې پیمانه یو دی لوی کاروبار دی هغه غټ دکاندار ختلې او دا چې په شړو باندې سر دی او د ځان نه خبر دا چې په شړو باندې سر دی او د ځان نه خبر دغه کمبخت هم د مور د خپلې ازار ختلې او وی چا چې ظلمونه کړي چا چې انسانیت وجلې چا چې ظلمونه کړي چا چې انسانیت وجلې هغه سړی چې معلوم شوی نو واټدار ختلې
او وی چې سب اوایو عدالت نه کاروبار جوړ شوی سب اوایو عدالت نه کاروبار جوړ شوی امیر سکین بازګر دی غریب تل صدا ورکړل او وی چې اقرار دل سب اوایو عدالت نه کاروبار جوړ شوی امیر سکین بازګر دی غریب تل صدا ورکړل او اقرار دل سپین سپین وی دوی جوړم دی څوک خاموش دی نو هغه کتنو یو خیا ختلې یو څوک تقریبا کوم افسر افغان صاحب او راشد خان صاحب ناست دي دیو ته پاره بیگم داسې خوب لیدلې او نیمه پکت نیمه د یار په غیږ کې ومه نیمه پکت نیمه د یار په غیږ کې ومه او وای خدا چې دواړه پښته نه یو او استاد پټا زما ببر ببر بریسونه استاد پټا زما ببر ببر بریسونه او انقلابی پیر لبو کما پہر کاروان چی سنگ پسنگ را سر جینا پہر کاروان چی سنگ پسنگ را سر جینا دیر منا اډیو زیات مننه زمنګ قربانه شاعران ته بخواس ته د کوم انتخاب ما کړی دی تاسو به یو غزل وای دی یو غزل نه سره به دوه شعر مو وای لکه ابدا من منور به مو خو شو دغه چې پروګرام ټیم شاټ دی نو به میلمانه وي نو قربانه شاعران ته خدمت کوي د دغه سره غره یو غزل وای اوس دا چا چې دا پروګرام را جوړ کړی دی هغه به د دې شاعرانو مننه هم کوي دغه به شکریا ادا کوي دا دومره غټه ستړي چې خپل د پکار د تاسو غره غل ډیر زیات دا ور کوي زبوه ته دغه دوه شعر بیا ډالې کوم چې بدر خدی خود چا په مینو رنگ خندی بدرنگ خدی خود چا په مینو رنگ خندی زمن د فکر د احساس زمن د فن لاسونه دچی صفا صفا سربی سربی منګول اخکاری دچی صفا صفا سربی سربی منګول اخکاری د سپینو ګتو شاته کار کوي خیرن لاسونه تاسو په ډیر دوی استقبال کې د دې پروګرام ارګنایزر وای چا کو فوټو خاص کوم چې راشي تاسو مخاطب شي شروع کوم په دې بلل چې په کوم کې مهربان دی د دې نه بعد د دې یو په واسطه الله رحمت باندې موږ ته ورسره پای موږ ته باندې نام در نبی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې اللهم صل علی سیدنا محمد و علی آله به قدر حسن و جمال دی ساته ما خپل ټول ټیم خپل منور ور کوم او په دغه ساده پاس ور شکریا را کوم د دې د دې پر اتمو باندې او دې درو درو هر کله د خپل ټول شوم بند تر په وته کوم چې زمونږ په دغه یو आवाज باندې زمونږ په دغه یو خبر باندې اغه زمونږ د دعوت قبول کو او زمونږ د شرنګل تاسو چکه خبرې ولا کړې دا خبرې منوي او تاسو هم راځه ځیر کړې دي نو دا الله نیازر دا خصوصي توګه ډیر زیات شکریا ادا کوم د دې سره سره چې راغلي سره من باندې او د منیر بنری سپتا په دې سره چې شریګل باندې او ډیر ډیر هر کله چې هغه یو ځل مخکې نن راغلی او په دې ځل باندې بیا غي زموږ د دعوت قبول کو د پروګرام ته راغلی شاو مونږ د فینیشن د پروګرام کوم دې ځات هم ورکو منا دا پروګرام موږ هر کال کو او څه د دې مقصد لپاره کوي چې زموږ سره لوبي پروموشن زموږ
تعالیٰ کو مختی بین اللہ شی دقا پروگرام منگا ہر کال کو اور بدل جولائی میاش کی کو اور ارادم دی جولائی میاش کی تدائی سنون سر راغلی من مانا دا بہارنا چاہیل تو گرمیان شی نیدن تو بلگی ایک شی زمین موسم با مینی زمین آلہ کب مینی دقا جولائی میاش تو متفق اٹا کلی را چکیانی می زمین سر سکول سم وزگاری دقا پروگرام من پتال کی سوا دا راجورت بدل جولائی بانی نیونی زمین سر دیر دیر ترہ رسی دا پروگرام سپورسگالی سپورسگالی چکل اوشی مختلف گیونی پگی دل گیونی اوشی داری پکی رکی مونگا خپل شاعران اورو اوی سر زمین و ملاقی زمین و ملاقی خلق و ریشت مین را واری چه غم رو لست مخامخ کو بزر یا دارد من ایدار پوری زمین در دعوت قبول کرے اوی دی تر اغیر دی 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 شکریہ را کن پروگرام کی چچا زمین سر حلق کرے چا جی زمین سر دیر جاتا خواری کرے را بغی کی دیرا اسکیس تر خلق دیں راگو تر بردن پر اندر جاتا شکریہ را کن اسکیس میں ناس تعلاقی مشران رغا دی پروگرام کارا سبوت سے چدا زمین بکل مشران زمین دا علاقی مشران را پا شیرم مین دی را پا دلم مین دی و را پا سپورس بانی مین دی ندر مشران را زداد پیش کن ندلی چدا من لکم وقت را کن ندلی وقت ری رزیاد من لکم زمین سر دیدی سکول انتظامی ها بس کول نیچه من پچا دا کلی دی منیجنگ داریکتر حضرت نبی سے حضور زادر سے بغیر رزیاد من لکم چه من گا دا اول نفیر پوری سپورت کری در اسو خبر مستاس مکتولانی گری ومانی می بلبلا